السلام علیکم. زما نوم ډاکټر محمد خالد دی او زه دلته په امیر سعید میموریل هاسپټل کې ایز پلمونالوجست کار کوم. ما خپل ام بي بي اس د خیبر میډیکل یونیورسيټي نه کړی دی. د هغې نه پس ما د پلمونالوجي کې سپیشلایزیشن د لیډي ریډینګ هاسپټل نه کړی دی. نن سبا دا د دې اپر ریسپایریټري ټریک انفیکشن چې ورته وایي یا نارملی چې موږ خلک وایو چې ټوخی دی، بلغم دی یا سینه خرابه ده یا نزله زکام، دا نن سبا ډیر زیات سیوا شوی دی. د هغې وجه هم دا ده چې دا موسم ډیر زیات خشک دی او ګرد و غبار دا په هر ځای کې لږ سیوا شوي دي. نو اولنۍ احتیاطي تدابیر خو دا دي چې لکه د هر قسمه لوګي دوړي نه سړی ځان انتهایي وساتي. بل تاسو ته په کور کې هم څوک بیمار راشي نو پکار دا ده چې بیا پریکاشنز دا دي، احتیاط دا کول غواړي چې د هغه نه سړی ځان وساتي. مطلب د ماسک استعمال ډیر زیات ضروري دی. یو ماشوم بیمار شو د هغې سره 60 کسان نور بیماریږي، نو کوشش دا کوئ چې د ماسک استعمال ډیر زیات کوئ. ځینې ماشومان یا ځینې ایډلټس یا هغو ته دا مسله په هر یخنۍ کې بار بار راځي، د نزلې زکام، د بخار یا د سینې د خرابېدو. نو داسې پیشنټ چې دا اکثر چې دی نو الرجیک وي، دي ته الرجیک استما وي. نو هغه استما د کنټرول کولو لپاره ضروري خبره دا ده چې یو پیر سړی اپوینټمنټ وکړي او د هغې ریګولر میډیکیشن سټارټ کړي. د دې نه علاوه چې دی نو فلو ویکسین چې دی هغه یو ډېر انتهایي اهم شیز دی د دې الرجیک پیشنټس لپاره او د استمیټیک پیشنټس لپاره. ایرلی یو ویکسین کول غواړي، دا یې چې لکه په کاسټ لږ سیوا دی 3000 پورې ملاویږي، خو د هغې فایده دا ده چې سړی د ډېرو دوايانو او د ډېر ویزټس نه بچي. بل زموږ زیاتر مسلې چې دي هغه د سموکینګ سره هم ډېرې زیاتې سیوا کېږي. نو چې کوم الریډي پیشنټس دي د سینې، د هغوی لپاره هر قسمه ګرد او دوړه او دا سموک چې دی دا چې دی انتهایي خطرناک دی. او موسم هم داسې دی چې په دې کې دا سموک جوړ شي، دا سموک د وجې نه هم دا ریسپایریټري انفیکشنز ډېر سیوا شي. او د انټي بایوټکس بېجا استعمال پکې ډېر نه دی پکار، ځکه چې باسي پکې داسې وایرل انفیکشنز وي چې په هغې کې انټي بایوټکس کار نه کوي، خو خلک یو ډوز خوري او بل رالي. نو د دې نه مخکې چې دی نو خپله ایکس رې کول یا سی بي سي کول دا ډېر زیات ضروري دی. مهرباني.